بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو پخیر. نن شنبه د روان مریض کال د وږي 15 او د 2020 میلادي کال د سپتمبر 15 په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکی. د څووم ځل لپاره قطر ته د دولتي پلاوي سفر کې ځنډ. د بندیانو مسله حل شوې ده، هیڅ نوه بهانه او خنډ مذاکراتو د ځنډیدو لپاره نشته. پر افغان سرتیرو د طالبانو بریدونو کې د زیاتوالي رپورټونه. اجرای حمله های تهاجمی بالای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان و بالای افغان ها و خشونت های خود ادامه میدن. د کرونا وایرس د بودجه د حیف او میل قضیو د څیړنو دوام. له امریکا سره د سربیا او کوسوفو د اقتصادي اړیکو نوی فصل. او د کورنیو ظرفیتونو څخه د برېښنا په تولید کې ناغېري. دا خبری پروګرام په هممهاله توګه آریانانیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی واسین یم. د قطر پلازمینې دوحې ته د افغانستان د دولتي اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي سفر یو ځل بیا ځنډېدلی. حکومت وایي د دوی له اړخه د خبرو لپاره تیاری بشپړ شوی، خو د طالبانو د مرکچي پلاوي د نه بشپړتیا له کبله په مذاکراتو کې یو څه ځنډ راغلی. له بلې خوا ځینې سرچینې وایي د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د طالبانو مرکچي پلاوی له پاکستان او زلمی خلیلزاد په امریکا قطر ته رسیدلی دي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار هم په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي، افغانستان کې د اوربند ټینګښت او د افغانانو خپلو منځیو مذاکراتو پیلیدل د ډونالډ ټرمپ په لومړیتوبونو کې دي. په دوحه کې د افغانانو د خپلمنځي خبرو د پیلېدو لپاره تیاری د بشپړېدو په حال کې دی. خو دوحې ته د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي سفر د سوم ځل لپاره ځنډېدلی دی. د بندیانو مسله حل شوې ده، هیڅ نوه بهانه او خنډ مذاکراتو د ځنډېدو لپاره نشته. طالبان تر اوسه نه دي حاضر شوي چې بین الافغاني مذاکرات شروع شي. تمه داده چې طالبان هر څه زر د شوي توافق له مخې حاضر شي. آماده اشتراک می باشیم و از جانب ما هیچ مانعی وجود نداره. جوانب به دخیل در روند صلح افغانستان به ویژه گروه طالبان باید اقدامات و آمادگی هایشان را تکمیل کنند. لبل خوا با خبر سرچینې وایي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی اساس زلمی خلیزاد له واشنگتن څخه د قطر پلازمینې دوحې ته رسېدلی دی. د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار په خپلو تازه څرګندونو کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې د افغانانو د خپلمنځي خبرو پیل د ولسمشر ترامپ له لومړیتوبونو څخه دی. دا هر څه په داسې حال کې د پیښېدو په حال کې دي چې له طالبانو سره د سولې هوکړې لاسلیک شوې ده. اوس هڅه دا ده چې په افغانستان کې اوربند ټینګ شي او د افغانانو خپلمنځي خبرې پیل شي. دا ټولې هڅې به د ولسمشر ترامپ د بهرنۍ پالیسۍ یوه برخه ده چې د هغه په رهبرۍ د سولې لپاره ترسره کیږي. اخوا د طالبانو مرکچي پلاوی چې ملا عبدالغني برادر یې مشري کوي د شنبې ورځې په سهار قطر ته رسېدلی دی، او داسې انګېرل کیږي چې د طالبانو مرکچي پلاوی بشپړ شوی او خبرو ته تیار دی. د طالبانو پلاوی د ملا برادر په مشرۍ چې پاکستان ته د پاکستان د حکومت په دعوت راغلی و، نو هغه نن سهار واپس دوحې ته تللی دی. د افغان کماندو سرتیرو سره د طالب زندانیانو تبادله د خبرو د پیل لپاره شرط بلل کېده. خو اوس چې دا موضوع حل شوی، نو ولې خبرې ځنډېږي؟ ډېر توقع داسې ده چې که کومه واقعه یا کوم مشکل پېښ نه شي، روانه هفته کې به بین الافغاني مذاکرات پیل کېږي. له کابل څخه قطر ته د سولې د خبرو د پوښښ لپاره تلونکي خبریالان هم وایي چې د شنبې ورځې د دریم ځل لپاره د کرونا وایرس ټست ورکړی، او په دې نظر دي چې ښایي د یکشنبې او هم د دوشنبې په ورځ کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت له مرکچي پلاوي سره قطر ته وخوځي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د افغانانو خپلمنځیو مذاکراتو پیلېدو په درشل کې یو ځل بیا ټینګار کړی. د سولې په خبرو کې باید بشري حقونه او لاسته راوړنې خوندي وي. دغه کمیسیون خبرداری ورکړی د خلکو د غوښتنو خلاف هر ډول توافق به هېواد تیارو ته ورټیل وهي. مدني فعالان هم ټینګار کوي چې د سولې مذاکراتو په لړ کې باید تاوتریخوالی پای عمومي او مدني حقونو ته زیان ونه رسیږي. د
افغانانو خپلمنځي خبرو ته د ورځو معکوس شمیر پیل شوی. ټاکل شوی چې په راتلونکو څو ورځو کې به په قطر کې د افغانستان د سولې په تړاو د افغانانو خپلمنځي خبرې پیل شي. خو د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون اندېښنه لري چې بشري حقونه او د دوو لسیزو لاسته راوړنو ته زیان وانوړي. بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې عام ولس د جګړې اصلي قربانیان دي او د جګړې د قربانیانو د غوښتنو خلاف هر ډول موافقه به په هیواد کې تیارو ته بوزي. اولین گامی که برداشته میشه اعلام کاهش خشونت و اعلام آتش بس است، یک نکته. مسئله دوم، طبیعی است ارزش های حقوق بشری مردم افغانستان، حقوق زنان، اطفال، افراد دارای معلولیت و تنوع و تکثری که در جامعه افغانستان به لحاظ جنسیتی، زبانی، نژادی، قومی و غیره شکل گرفته، ای باید احترام شود. مدنی فعالان هم ورته اندیښنه لري او ټینګار کوي چې د خلکو مدنی حقونه باید د سولې په توافق کې با بیزه ونه ګڼل شي. با آغاز گفتگوهای سال بین الافغانی، امید مردم افغانستان و زنان، کودکان همه ای است که هیئت مذاکره کننده بتانند با گفتگوهایی که صورت میگیره حفظ دستاوردهای تو دهر آمده نظر بگیره در پهلوی زی حفظ نظام افغانستان، حفظ قانون اساسی افغانستان. دستاوردهایی که در طول سالها برای از قربانی داده شده در روند مذاکرات صلح مورد معامله قرار نگیره و قربانی نشود. طبع حقوق برابر زنان، دستاوردهایی که در طول سالها داشتیم، آزادی بیان و حقوق برابر شهروندی از نگرانی های جدی مدافعین حقوق زنان و تمام شهروندان ما هست. د سولې خبرو ته د افغانانو تلوسه په داسې حال کې مخ په زیاتېدو دي چې قطر ته د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي سفر د سوم ځل لپاره د تخنیکي مسایلو له کبله ځنډېدلی دی. په ورته وخت کې د افغان پوځ مسؤلین وایي د افغانانو خپلمنځیو مذاکراتو ته د ورنږدې کېدو سره سم وسلوالو طالبانو په افغان سرتیرو ځان خلکو ډله ییز وسلوالو او ځانمرګي بریدونه ډېر کړي دي. افغانان په طالبانو غږ کوي چې د سولې د خبرو لپاره د باور فضا رامنځته کولو لپاره اوربند ته غاړه کیږدي او بین الافغاني مذاکرات پیل کړي. د افغانانو ترمنځ د پیلیدونکو خبرو اصلي اجندا اوربند بلل کیږي، خو د افغان پوځ مسؤلین وایي چې وسلوالو طالبانو د افغان سرتیرو او خلکو په خلاف جګړو او ځانمرګو بریدونو ته زور ورکړی دی. طالبا با استفاده از حمله های انتحاری، استفاده از ماین های کنار جاده‌ای و همچنان اجرای حمله های تهاجمی بالای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان و بالای افغان ها و خشونت های خود ادامه میدن. عام ولس چې جګړو سخت ځپلی په دې باور دی چې په روانو جګړو کې هره ورځ لسګونه ځوانان وژل کیږي، چې په وینا یې په راتلونکي کې به ټولنه یوه خطرناک ناورین سره مخامخ کړي. ځینې په دې باور دي چې لا هم د سولې لپاره د وسلوالو طالبانو په لیوالتیا شکمن دي. دواړو طرفونو څخه دموږ خواسته ده چې تر څو اوربند وشي او جنګ ودرېږي، د افغانانو وینې نورې توی نه شي، نور ظلم ونه شي او د خلکو دپاره، د ښځو دپاره د تعلیم زمینه برابره شي. کاهش خونریزي و صلح دایمي د وطن پیاده شوه تا مردم بتانه برای ادامه تحصیل خود، برای زندگی بهتر در یک فضای رفاه و عام ولس په طالبانو او حکومت غږ کوي چې سم د لاسه جګړه ودروي او د سولې خبرې پیل کړي. قانون خدایی را در روی زمین پیاده بکنند و بتوانیم که در کنار هم یک زندگی آرام، آسوده و در کنار هم به سعادت برسیم. افغان حکومت او طالبان څخه چې ژر تر ژره بین الافغانی مذاکرات پیل کړي تر څو یو دایمي اوربند خوندان وسو. مدنی فعالان او د بشری حقوقو د کمیسون مسولین د طالبانو لخوا د تاوتریخوالي په زیاتوالي اندېښمن دي او وایي چې د جګړې شدت به د سولې خبرو ته زیان واړوي. د ننګرهار ځوانان وایي د سولې مذاکراتو د پیل پر وړاندې هیڅ پلمه نه ده پاتې او ژر دې دغه مذاکرات پیل شي. دوی وایي طالبان او ارګ د سولې ضد بهانې پرېږدي. رحمت الله زیارمل له نورو جزئیات سره. د جګړې دا قربانیان او اغیزمن شوي موږ بخښنه کوو تر شعار لاندې راټول شوي او د سوله ییز ژوند سمبولیکه بڼه وړاندې کوي. دوی وایي د سولې پر وړاندې هیڅ ډول بهانه نه ده پاتې او باید ژر د سولې خبرې پیل شي. دوی له وسلوالو طالبانو او افغان چارواکو وغوښتل چې د سولې لپاره ریښتینی ګام پورته کړي. په حکومت او طالبانو هم غږ کوو چې
د دغه بین افغانی مذاکراتو د پیلیدو په برخه کې چټکتیا رامنځته کی. په دولت کې هغه څوک چې د سولې پر وړاندې باندې خنډونه جوړوي نو د هغوی هم باید مخه ونیسي، او دولت هغه ټولې لارې چې پر هغه باندې موږ سولې ته رسیدلی شو هغه لارې باید مهیا کړي. دې ډلې په افغان وطن کې د سیاسي او ټولنیزې سولې لپاره د کار او د پردیو د لاسوهنو د مخنیوي غوښتنه وکړه. په حکومت هم غږ کوو چې د دایمي سولې لپاره ژمن او هوډمن اوسي. په طالبانو هم غږ کوو چې د راتلونکي سولې لپاره دغه مذاکرات شروع کیږي، دې کې باید ژمن اوسي. باید نور هغه اړخونو باندې خبره وکړي چې سبا داسې یو ډله راپورته نه شي چې په بل نوم باندې د طالبانو فعالیتونه مخته وي. د ویلو ده چې افغان حکومت د دوهې د تړون پر بنسټ د حسن نیت په بهانه د طالبانو د لیست سره سم تر 15,000 ډیر طالب زندانیان خوشی کړي، او طالبانو هم د مخامخ خبرو لپاره ټټر وهلې. ټاکل شوی و لا تیره اونۍ افغان پلاوی دوهې ته لاړ شي، خو د نامعلومو دلایلو له امله تر اوسه د پلاوی سفر او د خبرو پایل ځنډیدلی دی. او د کرونا وایرس پر وړاندې مبارزې ته د ځانګړو شویو پیسو د فساد دوسیه چیرې ورسېده؟ لویر څارنوالی وایي د کرونا وایرس سره مبارزې ته په ځانګړې شوې بودجه کې د عامې روغتیا د پخواني وزیر د هغه د یو شمېر مرستیالانو او دوو پخوانیو او دوو برحالو والیانو د فساد په هکله یې څېړنې دوام لري. لویر څارنوالی وایي په پام کې دا د هرات او بدخشان ولایتونو ته یو پلاوی واستوي. د افغانستان د روڼتیا بنسټ مسؤلین وایي لویه څارنوالي د پراخو مالی فسادونو د قضیو په څېړنو کې باید هیڅ ډول سیاسي فشارونو ته غاړه کې نږدي. لوی څارنوالۍ له لسو ورځو راهیسې د عامې روغتیا وزارت د پخواني وزیر د هغه د څلورو اوسنیو او پخوانیو مرستیالانو د مالی فساد د تورونو څېړنه پیل کړې ده. دغه راز په دوو پخوانیو او دوو برحالو والیانو د معالجوي طب په رئیس د افغان جاپان او علي جناح روغتونونو په پخوانیو رئیسانو هم د کورونا ویروس سره د مبارزې لپاره په ځانګړې شوې بودیجه کې د مالی فساد ورته تورونه دي. لویه څارنوالي وایي چې د عامې روغتیا وزارت ځینې کارکوونکو ته یې جلبونه هم استولي دي. قرار است یک هیئت به ولایت بدخشان و هرات سفر داشته باشند تا موضوع را مورد بررسی قرار بدن. دو ولایت دیگه هم تحت کار سارنوالی قرار دارن. قضیه مربوط به وزارت محترم صحت عامه هم تحت کار جدی هم کارهای ما قرار داره. د ولسمشری مانعی د فساد سره د مبارزه ځانګړې اداره د بدخشان او وردګ برحاله والیان او د هرات او نورستان پخوانی والیان هم د کرونا ویروس سره د مبارزه په بودیجه کې په مالی فساد تورن کړي دي. لویه څارنوالي وایي چې هرات او بدخشان ولایتونو ته د دغو قضیو د څېړنو لپاره پلاوی استوي. د افغانستان د شفافیت بنسټ مسؤلین وایي چې لویه څارنوالي باید د مالی فساد د لویو قضیو په څېړنو کې هیڅ ډول سیاسي فشار ته غاړه کښېنږدي. لوی سارنوالی افغانستان غیر مستقل است و نیاز به اصلاحات اساسی دارد تا اینکه بتواند نفوذ سیاسی در این اداره را از بین برده و پرونده‌های بزرگ فساد اداری را به موقع و منصفانه پیگیری نماید. د مالی فساد د قضیو د څېړنو خبرونه په داسې حال کې ورکول کیږي چې له فساد سره د مبارزې څارونکي بنسټونه په عدلي ارګانونو تور لګوي چې د مالی فساد په لویو قضیو کې خپلواک عمل او څېړنې نه کوي. ګردیز کې د پکتیا مصالحې عالي شورا او د دغه ولایت د مرستیالې زهرا مطهري احمدزی په موټر چاودنه شوې. چاودنه کې هغوی ته زیان نه دی اوښتی. متحری ماسپخین محال تندر قلی اردو تا په یوه غونډه کې د ګډون لپاره روانه وشه، په موټر یې چاودنه وشوه. تر اوسه د چاودنې مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د سربیا او کوسوو مشرانو په سپینه ماڼۍ کې د اقتصادي اړیکو د پیلولو لپاره تاریخي موافقه لاسلیک کړه. د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ترامپ د جمعې په ورځ په سپینه ماڼۍ کې د سربیا د جمهور رئیس الکساندر ویچ اوکسو د صدراعظم عیادالله هوتی سره وکتل. ښاغلی ترامپ وویل چې دواړه هیوادونو د اقتصادي اړیکو د عادي کېدو ته ژمنتیا وښوده. د لاسلیک په مراسمو کې د امریکا جمهور رئیس مرستیال مایک پینس او د ښاغلي ترامپ زوم او سلاکار جرد کوشنر هم موجود و. اروپایي اتحادیې د تیرو شاوخوا لسو کلونو را په دې خوا کوښښ کوه چې د دغو پخوانیو دښمنانو ترمنځ سوله وکړي.
د موافقه له لاسلیک نه وروسته جمهور رئیس ترامپ وویل چې د اړیکو عادي کېدو موافقه ځکه ډېر وخت ونیوه چې د دې کار د کولو لپاره مناسب شخص نه موجود. کوسو په 2008 کال کې د سربیا نه خپلواکۍ اعلان وکړ، خو سربیا تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندلی. چین او روسیې هم تر اوسه د کوسو خپلواکۍ په رسمیت نه دی پیژندلی، خو د امریکا او اروپایي اتحادیې د یو شمېر هیوادونو په ګډون د ملګرو ملتونو شاوخوا سلو هیوادونو د سربیا خپلواکۍ منلې ده. د کاناډا تورنټو ښار ته څیرمه په شا ښار کې پولیس وایي یو کور کې د دو ماشومانو په ګډون 15 کسان وژل شوي، چې ټول وژل شوي دي یوې کورنۍ غړي دي. پولیس وایي ماشوګ بریدګر هم احتمال نه خپل ځان وژلی دی. پولیس وایي نیمه شپه کې د ډزو رپورټ ورکړ شوی چې دوی سیمه ته ورغلی او کله چې د برید ځای او کور ته ننوتل هلته یې 15 مړي او د مشکوک بریدګر مړي ولیدل. پولیس یوه 50 کلنه ښځه هم موندلی چې د ډزو له کبله ټپي شوې ده او اوس روغتون کې بستري ده، خو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ نه دی بلل شوی. د پولیسو یو افسر چې جو ټوډوس یا کور ته ننوتلی بی بی سی ته وویل چې لکه چې څنګه اټکل کېده هم داس شوی و، له ډېره زړه بوږنوونکې صحنې سره مخامخ شو. پولیس په یوه خبري غونډه کې ویلي ټول قربانان له یو بل سره خپلوان دي. د ترکمنستان روغتون په هغو ناروغانو ډک دی چې د کرونا وایرس نښې لري. حکومت بیا هم ټینګار کوي چې د کرونا وایرس کوم مثبته پیښه نه ده ثبت شوې. د ازادۍ راډیو د ترکمنۍ څانګې خبریال د پلازمېنه عشق آباد روغتیایي چارواکو په حواله وایي په تیرو دریو اونیو کې وضعیت خراب او د ناروغانو شمېر زیات شوی دی. روغتیایي کارکوونکي شکایت لري چې په تیرو دوو اونیو کې د تجرید په مرکزونو کې د کار کولو اجازه نه ده ورکړل شوې. دوی یې دا کړی چې په خپلو پیسو یې د خوندیتوب وسایل رانیولي دي. د ترکمنستان حکومت وایي تر اوسه یې د کرونا وایرس کومه مثبته پیښه نه ده ثبت کړې. د خبرونو دوام آریانانیوز کې ګورئ. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلین وایي په دغې اداره کې د فساد له امله په تیرو 18 کلونو کې نه دي توانېدلي چې د برښنا د کورنیو ظرفیتونو څخه برښنا تولید کړي. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلین وایي د نوې رهبرۍ په راتلو سره په دغې اداره کې د فساد سره جدي مبارزې د پیل تر څنګ هڅې پیل شوي چې د برښنا په کورنیو تولیداتو او ظرفیتونو پانګونه وشي. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلین وایي په تیرو 18 کلونو کې د افغانستان برښنا شرکت په دې ونه توانېده چې په کور دننه د برښنا د تولید لشته ظرفیتونو څخه استفاده وکړي. دوی زیاتوي په دغه شرکت کې د فساد له امله ډیری هغه پروژې چې د بهرنیو لخوا نه یې مالي تمویل کېده هم کنسل شوي دي. د فساد په مقابل کې مبارزه په جدي توګه روانه ده. تا شاید خبر شوي یاست په برښنا شرکت کې ډېر تغییرات راغلي دي. حیات رهبری که ډیر تغییرات راغلی دي، ښه ځوانان متحد کسان په دندو ګمارل شوي دي او هدف همدغه ده چې موږ څنګه وکړی سو فساد سره په مؤثره توګه مبارزه وکړو. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلین همداراز زیاتوي چې د ټاپ پروژه چې د تاجکستان افغانستان پاکستان ترمنځ د برښنا د انتقال پروژه ده تړون یې شوی او د لومړۍ برخې کارونه یې په افغانستان کې پیل کیدونکي دي. دوی وایي د دې پروژې مالي لګښت 80 میلیونه ډالرو ته رسیږي. مقدار سرمایه گذاری اولی از این پروژه بیشتر از 80 میلیون دلار خواهد بود. فعلا برنامه به ایسته که میزان مقدار ساخته شدن از این در ظرف یک سال ساخته شود و مقدار قرارداد پروژه به 25 سال خواهد بود. د اقتصادی چارو کارپوهان وایي د برښنا شرکت په چارو کې له پخوا تر اوسه فساد شتون لري او زیاتوي چې د برښنا شرکت له چارو باید څارونکي او پلټونکي بنسټونه نظارت وکړي. تغییر یکبارگی نمیتونن وارد بسازن، تدریجی باشه تا که فساد هم دور بسازن، ظرفیت سازی هم بکنن و یک چیز دیگر هم نباید ما شما فراموش بکنیم که شرکت برښنا باید هر ساله تفتش میشد توسط شرکت های تفتش. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلین وایي د شرکت ټولې مالی ستونزې حل کړي او غواړي په نږدې راتلونکي کې د انرژي د تولید نوي پروګرامونه پیل کړي. او زافانه پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بای یو امریکایي ډالر شپږ اویا افغانۍ شپېته پوله، یو یورو نهه اتیا افغانۍ شپېته پوله، د اماراتو یو درهم شل افغانۍ پنځه شپېته پوله. زر ایرانی تومان درې افغانۍ څلوېښت پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه شپږ پنځوس افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر او څلوېښت افغانۍ.
لازده هم سو سپورتی خبرونه. بامیانو کې د ښځو او نارینو په ګډون د ګلف ملي سیالیو یولسم پړاو پیل شو. په دې پړاو سیالیو کې اویا ورزشکارانو برخه اخیستې ده چې د درې ورځو لپاره به په خپلو کې سیالي وکړي. دې سیالیو ته دا ځل د سولې او د زړونو د یووالي نوم ورکړل شوی دی او موخه یې دا ده تر څو د ګلف نړیوال فیډریشن هم دې ته راوبولي تر څو د افغانستان د ګلف ورزشکارانو او دغه سپورټي ډګر ته پاملرنه وکړي. په بل اړخ کې بیا دوی د جګړې لښکېلو غاړو هم په دې ډول غواړي چې د افغانستان د سولې پروسې لپاره جدي او ګړندي ګامونه واخلي. ویل کېږي چې د 400 ورزشکارانو په منځ کې چې په هیواد کې د ګلف سیالیو ته مخه کړې ده، بامیان د هغو ټولو ولایتونو په سر کې دی چې تر ټولو ډېرې ښځینه ورزشکارې پکې ګلف کوي. د لوبڅارۍ په برخه کې د فوټبال په ډګر کې د څلورمې درجې د ورکشاپ پایل په نیمروز کې د دې سیالیو په ترڅ کې د دې ورکشاپ په ترڅ کې 28 روزونکو برخه اخیستې ده چې د نویو تاکتیکونو، قواعدو او قوانینو څخه به ځان خبر کړي. دغه ورکشاپ د نظر محمد ظاهر حسینی تر څارنې لاندې ترسره کیږي چې په پایله کې به یې د ډی کلاس سرټیفیکیټونه ګډونوالو ته ورکړل شي. په پایله کې به د هیواد د ملي لوبډلې لپاره هم روزونکي په دې برخه کې وپیژندل شي او د آسیا د درېیمې درجې د ورکشاپ د پیل لپاره هم خبر ورکول کیږي. او بالاخره د ارجنټاین ځلیدونکی ستوری ریونل مسی په هغو تخمینی اټکلونو کې چې د خپل کاریر په دوام کې ترسره کول په راتلونکي کې خپل کار ته د پای ټکی ږدي چې ویل کیږي دی به تر یو بل کاله پورې بارسلونا سره پاتې شي. مسی چې د شپږو کلونو لپاره د سرو زرو د توپ وړونکی دی او په 2004 کال کې له بارسلونا سره یو ځای شو، د څلور ځلو اتلولیو ریکارډ هم د اروپا د غوره لیګ په ترڅ کې له ځانه سره لري. اوس د هوا د حالاتو اټکل. خبرونو په دې شیبو کې بال